Bismillahirrahmanirrahim. Nan munga dari mana lecture di nature of emission. Nago topic discuss करने मौके के तास munga channel subscribe करें नहीं subscribe है कि बल्कि हाई कानून दबाव की तास नवे वीडियो notification पर टाइम सारे मिलावेगी. Nature of emission. ये क्या वाला जिकुम दे alpha emission दे. नमुंग तपते हैं कि alpha जिकुम particle दे दो न्यूट्रॉन और दो प्रोटॉन में मुश्तमिल भी. لکه څنګه د هیلیم نیوکلیس کې دوه پروټانی او دوه نیوټرانی نو د لپاره موږ الفا پارټیکل ته هیلیم نیوکلیس هم وتلی شو. نو الفا پارټیکل emit by those nuclei having large number of proton and neutron. الفا پارټیکل هغه نیوکلیای emit کوي چې هغه کې number of proton and number of neutron ډېر سیوا وي. صحیح شو، ډېر زیات وي. Now, approximately kum nuclei the atomic number 83 na sewa bi kum the emission of alpha particle emit kawashi beta particle emit kawashi ho rujhan kum the alpha particle wa zyad bi logically the alpha particle emit shi neutron to proton ratio kum the kamawi sahi no chikala unstable shi 1.5 na chikala the neutron to proton ratio kam hai no da unstable shi chikala stability gain kavi no da alpha particle emit ki no alpha particle emission abada chikum da neutron to proton ratio sevash no de param gawayu je neutron to proton ratio very low de para da khabar kavi چې نیوټران ټو پروټون ریشو د ډیکې نه مخکې کم وي نو چې کله ډیکې وسی یا امیشن وسی نو هغه بعد د دوال ریشو سیوا شي. صحیح شو. هغه بعد چې کوم دی د بیټا امیشن بیټا موږ ته پته دی چې بیټا پارټیکلز د ماس او چارج د الکترون برابر دی نو موږ بیټا پارټیکل ته چې کوم دا الکترون هم ویل شو. The beta particle in effect electron emit by those nuclei the nuclei emit kavi che number of proton or number of neutron kami pata dat ki. Now neutron to proton ratio chukum de aga kala de sewavi sahi sho no decay namak ke ya emission namak ke sewavi no chikal da emission ki no dawal chukum da atomic neutron to proton ratio kam shi. No de par mun gawayu چې بیٹا پارټیکل پس ایمټ کیږي چې کله هغه نیوټرون ټو پروټون ریشو هاي وي البته نیوټرون ټو پروټون ریشو د امیشن لا مخکې کم وي چې کله امیشن وسی نو نیوټرون ټو پروټون ریشو سیوا شي زیات شي او دالته کې د نیوټرون ټو پروټون ریشو سیوا وي چې کله امیشن وسی نو هغه بعد د نیوټرون ټو پروټون ریشو کمیږي. نو دا ته دو ذکر کړی دی کتاب کې چې نیوټرون ټو پروټون ریشو از ویری لو for emission of alpha and very high for emission of beta. صحیح شو. دا دې لپاره ذکر کړی دی چې نیوټرون ټو پروټون ریشو انکریز کیږي دالته پهلا کم وي نو انکریز کیږي او اج پهلا زیات وي نو چې کله امیشن وکړي نو کمیږي. نو نیوټرون بیٹا پارټیکل چې کله څنګه ایمټ کیږي نیوټرون پروټون ته بدل شي او الکترون ته نو پروټون الته پاتې شي او الکترون چې کوم دی هغه انرژي زیات وي نو هغه امیشن وکړي د نیوکلیس نه بهر ته وځي. صحیح شو. نو دغه کې اټامیک نمبر یو سیوا شي Z+1 شي او چې کله پروټون نیوټرون او پوزیټرون ته بدل شي نو دا د تخصیص کې د امیشن اف پوزیټرون کېږي. ټو ټایپ اف امیشن دی الکترون او پوزیټرون. صحیح شو. شایغه بعد چې کوم د ګاما امیشن چې کوم دی هغه نیوکلیای انسټیبل نیوکلیای چې هغه انرژي زیاته شي نو هغه سټیبلیټي ګین کوي نو چې داسې نیوکلیای دي چې هغه امیشن اف ګاما ریډیشن کوي د الکترومغنیټک ریډیشن دي دغه نه چارج تا او نه ماس موږ ته پته چې کوم الکترومغنیټک ریډیشن دی هغه ماس او نه چارج. نو دلته موږ یو رینج لیکلی دی Z اټامیک نمبر چې 120 پورې نیوټرون ټو پروټون ریشو 1 وینو ابا سټیبلی ابا ډیکې نه کوي لکه کاربن دی 14 6 نو دغه نیوټرون ټو پروټون ریشو 1 نه سیوا کیږي نو دا چې کوم دا امیشن کوي نو چې کله امیشن وږي نو نیوټرون ټو پروټون ریشو 1 شي نو دا سټیبل شي دا 1 to 20 چې کوم کاربن 14 دی هغه پکې راځي هغه سه 20 نو تر 30 پورې کچېری دیوال چې کوم دا
न्यूट्रॉन टू प्रोटॉन रेशो 1.25 नو دا स्टेबली اکدینا کمیږي یا زیاتېږي او زیاتېږي نو دا به انسټیبل دغه سه 30 نه اواخله تر 30 نه اواخله 47 پورې کچېری 1.4 نه به سټیبلی اذروایز انسټیبل وي زد کچېری 47 نه 47 نه والا تر 75 پورې کچېری 1.59 نو دا به انسټیبلی اذروایز دا به انسټیبل نو مختلف کیسز کې کله ایمیشن کېږي کله مطلب ایمیشن کې الفا کله بیٹا هو چاول کې کوم نیوکلیای کې لمره پروټون او نیوټرون کمی نو ابا رجحان باندې بیٹا پارټیکل ایمیشن زیات وي چا کوم نیوکلیای کې لمره پروټون نیوټرون سیوا وی ډیر زیات وي نو هغه رجحان با د الفا پارټیکل ایمیشن په زیات وي لکه 33 نه سیوا چې کومي رجحان د بیٹا سوري الفا پارټیکل بل زیات نه دی بعد موږ آینایزیشن وایو آینایزیشن پاور اف الفا بیٹا اینڈ گاما نو موږ ته آینایزیشن اول خو آینایزیشن تاسو مطلب او پیژنې چې یو اټم نه اولموست الکترون ته انرژي ورکړي هغه د اټم نه بهر ته وځي نو اټم باندې پازیټیو چارج شي او چې کوم د الکترون چې کوم د بهر ته وځي نو د پروسس ته وایي آینایزیشن د الکترون ته څومره انرژي پکاري هغه به ورکوي نو هغه بهر ته وځي نو آینایزیشن پاور به د کوم الفا به زیات سیواوي بیټا به سیواوي یا ګاما به سیواوي ګوري آینایزیشن پاور به د ایغه پارټیکل یا ایغه چارج ول به سیواوي چاول چې کوم دی ماس او چارج زیات وي نو ماس او چارج چاول سیواوي ایغه به آینایزیشن پاور زیات وي نو که تاسو وګورئ د الفا پارټیکل چارج هم 2 پروټون دی او پروټون برابر دی او ماس هم 4 نیوکلیان برابر دی نو ماس زیات دی او چارج هم زیات دی نو د آینایزیشن پاور زیات چې کله دا مونږه ګیس باندې بمبار کو نو دغه به زیات نمبر اف اټم به آینایز کوي د چې کیپیبلیټي ایغه بعد چې کوم دی بیٹا پارټیکل هم ماس شته دی او چارج هم شته دی د ماس چې کوم دا الکترون برابر دی او چارج هم الکترون نو بیٹا نه بعد چې کوم دی د آینایزیشن کیپیبلیټي او آینایزیشن پاور د بیٹا الفا نه بعد د بیٹا پارټیکل ول چې کوم د آینایزیشن پاور زیات دی ایغه بعد چې کوم دا ګاما کې ګاما باندې نو هم ماس ته دی او نه چې کوم دا چارج استه دی نو د دې لپاره موږ چې کوم دا وایي چې ګاما کوم الکترومagnetic ریډیشن دیغه آینایزیشن پاور د ټول نه کم دی صحیح شه ایغه بعد کوم دا पेनिट्रेशन पावर नो पेनिट्रेशन पावर जो कुम दे अंदर घुस जाने का जो खासियत या ताकत है वो किसका ज़्यादा होगा नो पेनिट्रेशन पावर जो कुम दे आगा बाएगा पार्टिकल वाल बज़ियात हुई आगा मास कमी और चार्ज कमी नो कता सा होता हो रहे दे गेमा रेडिएशन दी बीटा पार्टिकल और अल्फा पार्टिकल दगा के टोल न कम मतलब गेमा रेडिएशन होगा मास स्तन दे और पसे हुंदा का ना कम मास से बीटा पार्टिकल वाले चार्ज कम देगा वाला अल्फा पार्टिकल वाले नो ذات یو پیپر حلما یو پیپر ما کې خودو یا بعد چې کوم دا ما د الومینیم فایل واخیسته هغه بعد د لیډ چې کوم دا لیډ آر کنکریټ دا ته ما کنکریټ ولګول یا مې لیډ میټیریل کې خودو نو که تاسو دا باندې د الفا چې کوم د ریډیشن سوري الفا پارټیکل هم بمبار کې په واچوي او چې کوم دا د بیٹا پارټیکل هم او چې کوم دا ګاما الکترومagnetic ریډیشن نو الفا پارټیکل به هم په پیپر باندې دلته سټاپ شي پیپر نه پاس کېږي ولې ما تو ویلې مخکې چاول د ماس او چارج دا تیغه पेनिट्रेशन पावर कमी अंदर घुस जाने का चुकुम खासियत या पावर वो कम होगा तो टोल न कम चुकुम दे बीटा अल्फा पार्टिकल बा स्टॉप शी पेपर माने और चुकुम दा बीटा पेपर न पास पेनिट्रेशन पावर दे अल्फा न ज्यादा सेवा दे लेकिन चुकुम दा कुम एल्यूमिनियम फाइल दे माने बा स्टॉप शी ये बाद चुकुम दा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन हम पल्लेट चुकुम मटेरियल दी गामा रेडिएशन दी हाँ आगा स्टॉप की दे लेट चुकुम दा
या कंक्रीट चुकुम द आम होते शिदी नो पे यामन स्टाफ नो टोल न जात पेनिट्रेशन पावर दे गेमा वाला बया चुकुम दा बीटा वाला बया अल्फा वाला और चुकुम दा आयोनाइजेशन पावर अल्फा जाता बया बीटा बाग ये बदा ये देना बाद चुकुम दा न्यूक्लियर ट्रांसमुटेशन मुंगा आ डिस्कस कऊ च न्यूक्लियर ट्रांसमुटेशन सतवाई नो यो द रेडिएक्टिविटी यो द ट्रांसमुटेशन नो रेडिएक्टिविटी नेचुरली केगी और जुकुम द न्यूक्लियर ट्रांसमुटेशन जुकुम द नेचुरल केगी और जुकुम द आर्टिफिशियल हां केगी नो दे द कुम मेन फर्क ते पके द रेडिएक्टिविटी और जुकुम द न्यूक्लियर ट्रांसमुटेशन तो सरक जुकुम द एमिशन ऑफ या जुकुम द डिके केगी एमिशन ऑफ अल्फा बीटा गामा लेकिन दगा के मेन फर्क दा दे द नेचुरल केगी और जुकुम द आर्टिफिशियल हां मुंगा कवाश no damunga das define ko cheda the process through which the process through which unstable parent nuclei transfer into daughter nuclei stable nuclei solution is called न्यूक्लियर ट्रांसमुटेशन एंड यो अगा प्रोसेस थे जेगा के यो अनस्टेबल न्यूक्लियाई मतलब पेरेंट न्यूक्लियाई पेरेंट कुम अगा दे चा डिके नहीं करे आफ्टर डिके चुकुम दे मतलब कुम अनस्टेबल न्यूक्लियाई का तमुंगा पेरेंट न्यूक्लियाई तो युच कलर डिके हो कि अगा स्टेबल शी नहीं तमुंगा डाटा न्यूक्लियाई हो नो अगा प्रोसेस जेगा यो अनस्टेबल न्यूक्लियाई चुकुम द स्टेबल न्यूक्लियाई ता या पेरेंट न्यूक्लियाई डाटा न्यूक्लियाई ता बदल सी और चुकुम द रिलेशन हम अल्फा बीटा लगामा मिट की नगा तमुंगा होता है न्यूक्लियर ट्रांसमुटेशन सही शो निगा चमुंगा अवल चुकुम द अल्फा आगा डिस्कस कऊ दुनिया का मुंगा मख्याल डिस्कस करी लेकिन कुम मेन जर्नल फार्मूला दे अल्फा पार्टिकल्स आगा मुंगा ओस दे वाला डिस्कस कऊ नो मुंगा पता दे जर्नल मुंगा द अल्फा चुकुम द इमिशन या अल्फा डिके मुंगा दासे लिखो चिकला यो अनस्टेबल न्यूक्लियाई दे सही शो यो एटॉमिक मास A the atomic number is Z the जिकला दाई alpha particle element की मतलब atomic number 4 कम शी atomic mass और atomic number बह 2 कम शी और जिकुम दई सरा helium nuclei बागा emit की और energy heat डालता दे दो प्रोटॉन और मतलब दो न्यूट्रॉन हम मुतल न दो चार्ज कम शो और एटॉमिक मास से 4 कम शो अब मनफी की और चार्ज नंबर चुकना 2 कम शो न दाबा एटॉमिक नंबर ना 2 मनफी की सही शो नो फॉर एग्जांपल यहाँ पे डालता हूँगा यो एलिमेंट्स थे सीबोर्गियम Sg ये एटॉमिक मास चिकुम दे 263 दे और एटॉमिक नंबर है 106 थे दा चिकला द एमिशन की नदारा तर 14 तबदल शी द एलिमेंट्स चेंज शी वाले चिकला एटॉमिक नंबर चेंज की डायरेक्ट अगर एलिमेंट्स बल एलिमेंट तबदल शी केमिकल प्रॉपर्टी बिल्कुल चेंज शी न केमिकल प्रॉपर्टी की एलिमेंट्स में चेंज की सही सर हाँ नो 25914 प्लस हीलियम न्यूक्लियस और हीट दात कौ गोरे दात एटॉमिक मास की सुमर चेंज आगले 4 कम शवाय दे और एटॉमिक नंबर 2 कम शवाय दे नदे वजन जिकुम दाता मुंगा वायु जो अल्फा एमिशन उस आइगा सरा हीट पैदा दगा से यूरेनियम कुम दे आगा एमिशन की अल्फा नो आ तोरिम तब्दल शी और अल्फा पार्टिकल ये सरा हीट पैदाश सही शो नो यूरेनियम जिकुम दे कमुंगा दालता वायु यूरेनियम 238 और चुकुम दे एटॉमिक नंबर 92 दे नदा चिकला दे डिके होगी नदा तोरिन तब्दल शी 32 बश और दात एटॉमिक नंबर बा 90 शी अल्फा हाँ एमिशन और चुकुम दा
یا سره هیټ انرژي پیدا شي. یا به چې کوم د بیټا نو بیټا موږ already discuss کړی دی. نو کوم جنرال فارمولا دی چې څنګه د ډیکې کېږي بیټا وال هغه به موږ هم ډسکس کوو. تاسو وګورئ د بیټا پارټیکل جنرال چې کوم دا فارمولا دی دا اټامیک ماس دی د چارج نمبر چې کله دا دی ډیکې کوي صحیح شو دا وای ته بدل شي ایلیمنټس چینج شي نو یو اټامیک ماس چې کوم نه چینج کېږي اټامیک نمبر لا یو شواسي یا یو کم شي او بیټا پازیټیو پازیټران لا الکترون ها امیټ شي هغه سره چې کوم د هیټ پیدا شي. اوس که چیرې دغه امیشن اف الکترون کېدل نو دا ته به اټامیک نمبر یو سوا شي. اګه چیرې امیشن اف پازیټران کېدل دا ته به اټامیک نمبر یو کم شي. تاسو ته وګورئ لکه کاربن 14 دی کاربن 14 دی کاربن چې کوم دی اټامیک ماس 14 دی او اټامیک نمبر 6 دی. نو دا چې کله د امیشن وکي نو الته د اټامیک نمبر 14 دی او د اټامیک نمبر سشي کچېره دغه د الکترون امیټ کړل الکترون امیټ ک ان کیس اف بیټا نو دالته اټامیک نمبر به یو سوا شي سب 6 ور جمع کوي نو 7 شي او شبسي د ایلیمنټس به چینج شي نایټروجن ته نو بیټا امیشن به وي. صحیح شو. دغسې توریم امیشن چې کوم د هغه د بیټا پارټیکل امیټ کړي هغه د پروټیکټینم ته بدل شي. صحیح شو. نو یو کې دغه پراسیک کېږي ښه. نو یا بعد چې کوم د ګاما مونږ ویلي ول چې هغه نه اټامیک ماس ته دی او نه چې کوم دی اټامیک سوري هغه ګاما مونږ ویلي ول چې هغه الکترومagnetic ریډیشن دی نو هغه نه ماس ته دی او نه اټامیک سوري نه چارج ته دی. نو یو کله نیوکلیای انسټیبل سي انسټیبل هغه مونږ په سټار باندې ظاهرو نو دا چې کوم دا سټیبلیټي ګین کول لپاره چې د الکترومagnetic ګاما ریډیشن چې کوم دا امیټ کی صحیح شو. نو په دغه نه اټامیک نمبر چینج کیږي نه چې کوم د ماس نمبر فار ایگزامپل کوبالت 60 دا چې کله انسټیبل شي سټار په لګای نو دا سټیبلیټي ګین کول لپاره سوږي هغه اټامیک نمبر هم نه چینج کیږي او اټامیک ماس هم نه چینج کیږي بلکې ګاما ریډیشن امیټ کی. نو ګاما ریډیشن باندې مطلب الکترومagnetic ریډیشن دی نه چارج ثانه ماشته دی نو د پر موږ وایو چې دا نه اټامیک نمبر کې چینج راشي نه اټامیک ماس کې نو ایلیمنټس هغه څه پاتې شي صرف هغه کوبالت چې کوم دا الفا بیټا کې ایلیمنټ چینج شي بل ایلیمنټس او دا ته کوم د ایلیمنټس نه چینج کیږي او اټامیک نمبر او اټامیک ماس نه چینج کیږي. نو اټامیک نمبر چې کله چینج کیږي او ایلیمنټس چینج کیږي نو دا اټامیک نمبر نه چینج نو مطلب ګاما ریډیشن امیټ کیږي او ایلیمنټس هغه څه پاتې شي نو سټیبل شو. صحیح شو. نو نن دوه هغه کافي دی ان شاء الله د بلوج به هاف لایف ډسکس کوو نو 1 by 1 به موږ اپلوډ کوو. تاسو هم دا گزارش دی چې چینل سبسکرایب کړئ او شیر کړئ او دینه فایده واخلئ.